د خوست امنیه قمندانۍ د تیر یو کال په اوږدو کې د پولیسو له لوري د بېلابېلو عملیاتو پر مهال نیول شوي نشه یي توکي په عام محضر کې وسوځول. په دې نشه یي توکو کې 299 کیلوګرامه چرس، 90 لیتره الکولي مشروبات، 173 ګرامه هیروین، 6 کیلوګرامه شیشه او 404 ګرامه تریاک شامل وو. امنیه قمندان داود امین روحي ته خپلو خبرو کې وویل چې د یادو نشه یي توکو د پیر او پلور په تور 273 کسان نیولي چې قضیې یې عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارل شوي دي. دغه مواد چې نن ټول شوي دي دلته تاسې ګورئ چې د عمل تخنیکي لحاظ سره چې د مواد مخدرو کوم قانون دی جمع شوي دي دې ته به انشاءالله ور ورکولی کېږي. په دې مورد کې البته 114 قضایاوو کې مو 202 نفره په دې مورد کې هم نیولي. په ورته مهال امین ډاډ ورکوي چې د خلکو په همکارۍ سره به په دغه ولایت کې د نشه یي توکو د قاچاق، پیر او پلور کچه صفر ته ورسوي. په یو پورې هم مونږ راولو هغه خپله قانوني اجرات ورسره کوو. او بل زیری دا دی چې انشاءالله د 9 کال بالخصوص 3 میاشتې د ما چې راغلی یم د دې 2 چنده به هغه وي چې دغه میاشت کې انشاءالله پلان جوړېږي او به مرغ کېږي. مواد د دې 2 چنده تا 3 چنده تاسو کولی شئ په ډیپو کې وګورئ هغه او ډیپو کې دي چې هغه د مونږ لاسته راوړنې تر 2 کلونو هم زیات دي. عام وګړي هم د نشه یي توکو په برخه کې د پولیسو هڅې او لاسته راوړنې د پام وړ بولي. د دوی په خبره سره له دې چې ډیری ځوانانو نشو ته مخه کړې، خو په دې وروستیو کې د پولیسو په هڅو سره د یادو توکو د خرڅلاو کچه خورا ښکته شوې. مخته خو که زه درته وایم چې والي موی تڼۍ په ولسوالۍ کې 2 ځایه د سړک په غوړه چې خرڅېدل بچار څه هغه ځایونه چې کله قمندان صاحب د وتامین راغلی دی پرسونل ته یې جدي امر کړی دی هغه 2 ځایونه یې ختم شوي دي. زی په زی به کلي په بنډې کې داسې په کندې کې یا مثلا په خړو کې یا په بل شي کې په هغه کې به خرڅېږي، خو هغه کلیام چې کوم خرڅېدل مخته لکه سبزي به چې خرڅېده په هغه شکل یې بیخي ختم شوي دي، کم شوي دي. د یادونه ده چې خوست یو له هغه ولایاتو ګڼل کیږي چې د هیڅ ډول نشه یي توکو کرکیله پکې شتون نه لري، خو سربیره پر دې بیا هم ډیری خلک یا توکي د نشو په موخه استفاده کوي چې په دې وروستیو کې په یادو توکو د کم عمر ماشومانو روږدېدو د دې ولایت وګړي له اندېښنې سره مخ کړي. دوی وایي که پولیس د نشه یي توکو پر وړاندې مبارزه دوامداره وساتي ښایي په یادو توکو د روږدېدو ګواښ له منځه لاړ شي. فرید عتیقي، روحي خبري اژانس، خوست.